بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو په دې ویډیو کې موږ تاسو په انټنت باندې کار کوو چې یاره انټنت دای څه شی نو ما دلته الریډي یو پروجیکټ اخیستی دی د انټنت اگزامپل په نوم باندې کې ما سره فرش پروجیکټ دی تر اوسه پورې خالي دی ما سره سټینډ شته پکې نو راځو شروع کوو انټنت باندې نو مخکې له دې نه چې زه پریکټیکل کار وکړم راځو د انټنت په باره کې لږ څه معلومات لاسته راوړو چې یاره انټنت څه شی دی نو دا ډیولپر ویب سایټ دی په دې کې تیار څه ډاکومنټس شته څه معلومات شته د انټرنټ په باره کې تاسو دا ویلی شئ خو زه بیا په پښتو کې خلاصه ووایم چې یاره انټرنټ څه دی تاسو دلته ګورئ an intent is a messaging object you can use to request an action from another app component دې مطلب دا دی چې دا یو آبجیکټ دی میسیجنګ آبجیکټ دی ته کولی شئ د انټنټ په تھرو باندې په یو اپلیکیشن کې یا په یو اپ کې دننه د اکټیویټیز په مینس کې څه شی وکړې میسیجنګ وکړې د اکټیویټیز په مینس کې د سروسز په مینس کې او همداسې د براډکاسټ ریسیورز یا د براډکاسټ په مینس کې ته کولی شئ میسیجنګ وکړې د دې میسیجنګ نه مطلب دا دی چې ته کولی شئ د یو اکټیویټي نه بل اکټیویټي ته ډیټا ولېږې یا ته کولی شئ یو اکټیویټي نه بل اکټیویټي اوپن کړې نو دغه میسیجنګ ته څه شی وایي انټنټ وایي د انټنټ کلاس په تھرو باندې کولی شئ چې دغه میسیجنګ وکړې although intent facilitate communication between component in several ways there are three fundamental uses or use cases نو موږ تاسو دا استعمالو په اکټیویټیز کې سروسز کې او په براډکاسټ کې دا ډېر درې ټاپکس دي ډېر غټ چې دا تر اوسه پورې موږ تاسو په اکټیویټي باندې کار کوو اکټیویټي یعنې د موبایل سکرین نو سروسز او براډکاسټ باندې بیا وروسته را روان یو موږ تاسو په دې باندې به انشاءالله تعالی کار کوو نو انټنټ سمپل خبره ده چې کله ته غواړې د یو اکټیویټي نه بل اکټیویټي ته جمپینګ وکړې یا ته غواړې د یو اکټیویټي نه بل اکټیویټي ته ډیټا سینډ کړې یا ډیټا ریسیو کړې نو موږ تاسو بیا انټنټ استعمالوو او همدغسې کوو غواړې ته خپل اپ نه مکمل یو بل اپ ته ډیټا ور سینډ کړې فار ایگزامپل مثلا زیاتره ځایونه کې به تاسو لیدلي چې تاسو خپل یو اپ استعمالوئ مثلا انسټاګرام استعمالوئ کې یو څه شی راشي یو تاسو ته یو اډورټایزمنټ راشي یا د گیم اډورټایزمنټ راشي یا مثلا یو بل سافټویر اډورټایزمنټ راشي تاسو کله چې هغې اډورټایزمنټ باندې کلیک کړئ نو تاسو دا کوم چې د انسټاګرام پیج دی دا هایډ شي لاړ شي بل ځای کې تاسو ته اپ سټور خلاص کړي یا ګوګل پلی اپ درته خلاص کړي هغه ځای تاسو کولی شئ ډایرکټ هغه ډاونلوډ کړئ نو دغه د انسټاګرام نه تګ بل اپ ته د انټرنټ په واسطه باندې کېږي یا زیاتره ځایونه کې تاسو ته لیدلي چې مثلا یو اپ وي په هغې اپ کې تاسو غواړئ چې چاته ایمیل وکړئ یو بټن یا یو څه ټیکس وي په هغې باندې چې کله تاسو کلیک کړئ نو ستاسو د اپ کلوز شي لاړ شي ایمیل جیمیل خلاص کړي تاسو ته یا یاهو خلاص کړي نو دا ټول دغه میسیجنګ چې ده د اپ په مینس کې دا ټول د انټرنټ په واسطه باندې کېږي راځو که سره مو څه پورې نه خلاص راځو په دې باندې پریکټیکل کار کوو نو انشاءالله ټول مسلې به حل شي اوس موږ سره دوه قسمه انټنټ دي یو ته وایي ایکسپلیسټ انټنټ یو ته وایي امپلیسنټ انټنټ ایکسپلیسټ انټنټ هغه انټنټ دی چې کله ته مثلا غواړې ته یو اکټیویټي خلاصوې د خپل اکټیویټي نه مثلا ته یو اپ کې کار کوي او هغې اپ نه غواړې چې هماغه اپ کې دننه ته یو بل څه شی خلاص کړې اکټیویټي خلاص کړې نو بیا ته ایکسپلیسنټ انټنټ استعمالولی شي او که ته غواړې چې مثلا د خپل اپ نه بهر بل اپ خلاص کړې بیا به هغې دپاره ایکسپلیسنټ استعمالوي یو شارټ بله تعریف یې دا ده چې مثلا که ته چېرته تا ته معلوم وي چې ته یاره دا میسج چا ته لیږې نو ته به هغه استعمالوي څه شی ایکسپلیسنټ انټنټ به استعمالوي یاره که تا ته معلوم نه وي چې ته یو میسج لیکې او چا ته یې لیږې هغې دپاره به ته څه کار کوې امپلیسنټ انټنټ استعمالوي خیر که زما خبرې نوي دي راځو پریکټیکل باندې کار کوو نو دا به تاسو ته کلیر شي لازم زه پروجیکټ خلاصوم دا ما